بارانونو کبلا ډیر زیات خلکو تاوان شوه دی دا تاسو چې دا ویډیو وینئ نو دا خلیل الرحمن کور دی او د باران په شپه باندې دی سکا ډیر زیات خورلا غلی وو دا زروبی په غاړه کم چې سوی گیس پایپ لاین دی نو هلته کې چې کم دی نو د دوی په کور باندې ټول خورلا غلی وو چې د دوی د کور کې یو موټر سایکل تقریبا پنځلس چرګان یو غوا او کمرا کچن او دیوال دا هر څه دي اوړي دي نو دوی اوس تری دي مینۍ د خپلانو کې هلته اوسي اے ڈی سی صاحب چې کوم دی نو هغه رالی او دوی دی چې کوم دی نو نان فوډ آیټم ورک په هغې کې چې کوم دی نو ټینټونه مو او نور ضروریاتي سامانو نو دا ډېر غریبانان دي ډېر زیات زیان شوی دی او ډېر په خوارۍ په محنت یې ځان نه چې کوم دی نو د خوړ په غاړه کور جوړ کړی وو نو دا تاسو کتلی شئ دا ویډیو نو نن چې کوم دی دوی لی امداد وکړو نور امداد به مو سره کوي د دوی جزانو تقریبا موټر سایکل یو تللی دی دا لوډر چې کوم دی لوډر رشکا هغه خو د الله په فضل باندې چې کوم دی نو دوی راونیسله نور زیات تاوان شوی دی کاغذونه هم ټول وړي دي کټونه بستري هر څه ورته وړي دي خوړ نو راځئ زما دا پروګرام وګورئ رحمان رحیم دا خلیل رحمان دی او د دې ټوپۍ د خوړ څکه کور وو د ده یو لوډر رشکه تللی ده یو چې کوم دی نو موټر سایکل تللی دی کور یې راغورځېدلی دی دیوالونه یې وړلي یو نیم لکو روپو غوا وه هغې ولې وړې ډېر زیات نقصان شو اے ڈی سی صاحب رالی او دلې چې کوم دی تقریبا د یو لکو روپو سامان ورکړو چې پوره کم سامان وو نورم به کوشش کوو دلته چې نورم ولس ورکو او نقصان هم شوی دی هغې تلافي بولم کوو نو دا ته خوشحاله مطمئن یې دواګانې کې بالکل دا ایشو ما را اوچته کړې وه دا ډېر غریب سړی دی او دا سامان یې ورته ورکړه دا تاسو کتلی شئ او دی اوس هم چې کوم دی نو په مینۍ کې اوسي دلته نه تللی دی ځکه چې کور ولې اوبه وړي دي کډې وړي نه نو انشاءالله تعالی د ده کور به ډېر زر زر ټینټ چې څه سامان کېږي هغه دلته به ورکوو موټر سایکل دی پکې او بس کور کې چې څو هر څه وړي دي سامان وړي دي دا یوسف د ده د والد صاحب نوم دی دا یوسف د ده والد صاحب نوم دی او د ده څه څه پروت دي وي زمونږ کور پروت دی کور کې څه څه هغه کې کمره وه او کچن بار څه او کوم ځای کې دا د خوړ سره ټوپۍ گیس پلانٹ سکا ٹھیک ہے ٹھیک ہے